السلام علیکم او ملګرو سلامونه مې ومني عمر اکبر یم او دا سیدا چې اعزاز خان پاکستان راخاره دا دی اعزاز خان جنید او ورسره بلال بلال پکې نخ کری پته مې چې څه شو سړی کمبل کې ځان پټ کړی نو دا سیدا چې هاسټل کې یو په یو روم کې یو او بل هاسټل مو کتلې دلته ان شاء الله شفټ کیږو او ویلې دي نو بس ولته سامان لو دا بلاک جوړو ما تاسو یو ګورئ ان شاء الله امید دی چې تاسو خوښ شي نو اول داسې کوو چې دا سامان را غونډو او پیکنګ کوو د یو ځای نه بل ځای ته شفټ کېدل ډېر زیات ګران وي خو زه کوشش به کوو چې په اسانه سره وشي یو بل سره به هیلپ کوو که نه زیاده او که نه نو بس راځئ ها نو بس داسې ده چې انتظار اوس دی د سامان د را غونډولو او بیا دې له بل اوډر کوو او دا پای کې وړل غواړي نو دا نه مخکې تاسو دا بل کور ووینئ ډېر زیات ښکلی کور دی ماشاءالله ډېر زیات زبردست دی تاسو دا ویډیو وګورئ بیا مخکې گپ لګو زه چیزو بسو شو ها ایزاد غره سامان را غونډه ها ټیم نشته ان شاء الله بس پاسو ها ناشته تیلر کا او دا سامان در غونډه ولو ټیم نه نور ویل ته ګور صحیح ده زه د دوی نه مخ کې زمه ده چې بل کور کې بل ته کارپټ یې سره خوراول غواړي کمرو کې نو ما د مخ سره خپل سامان چې دی بس پیک کړی دی دا غلې پروت دی او بس انتظار صرف د دې دي چې لوډر راو رسي وځو نن دي خمات پرې ته دا ما ته نه کله کې د سینا په لاس ته سکو په لاس باندې راځل کا آسان کار خونه دی په لاس ته ګور اورتا او دې پتا ګور او ورته وراله می کنه الکه ځان له خلونه فقلار مانا تادیمه که فقلار او غره یو راو ده نه خودونه اول کې مهته نه وختي مانیم رئیس ته په دې پیچ کې باندې تک بس زور زما کنه زما سامان بیا راوړې زبال تلاش ما کارپټ سره بس ټکم صحیح ده نو وخت کیږي ها ما وخت نه نشته ورور می لولي بس راځي او سی او بیا راځي چرته دا پکې ته دایو چې او به وینځي ځکه چې موږ نه وي هاستل د شپ کې کو کنه موږ وایي چې لالو حساب آره سره یو شو کلو هینې جنځله بس بیا دلته پکې لاره کې نه تل مل خلک دا نمبر راته سم نه دی ماف نمبر دا ته اخرانه زوبر نمبر نه راغله کنه دا نمبر مې ما ها زه صحیح ته زما پځې باندې مدا جنید وي اځه پځې باندې جنید وړي کنه وړي بل ته ځای ما دې شه په هم کړه بس دا کاسته بلال به وي سیدا بلال وړي بلال دې بلال هغه پر دا وا دا وي په فول نمبر دې کنه وي په فول کدا دې راغله درلا تا وځه کنه دا ټنسان نمبر سموسي هو بخبر او غړي ورشه ورشه خبر ډیر نه کوو خبر ډیر نه کوو کلو نه چې پتا تا کنه او په خلارو دې شاسته خاصه سيد ده بس سيد ورزم نو بس دا سيد چې زماده راتلو مخ کې کارپټ را رسیدلې ده خیر سره ها دا اوس په دې کمرو کې لګو نو بس اوس مونږه دا دې پیکینګ سٹارټ کو زمنګ نه عمر بھائی ما کتل دے او سوار پس منګه ورزو ده هر بلال لگیا دے خپل پیکنگ کئ او جنید لگیا دے خپل پیکنگ کئ سبکه وای کنه
بلال ریزو دار او دا زما بستره ده بس زم لګیا کېږم خو بس خو مهربای وي چې دا ویډیو ساده کا دا غټ ډیمانډ دی چې یو ویډیو ولې جوړ کړو میرا دا ستاسو کمره دا زما ستا کمره دا کمره پکې ده بلال دی او دا چې دا کمره دی کمره ورو ورو بس شو دغه کیچن دی نعمان او جنید لاړه سه کار پسې څه سامان لږ پاتې دی هغه راوړي او داسې ده چې هغه مخامخ چې کومې دوه کمرې دي هغه یې صفا کړی وي او زما چې کومه کمره ده زما د حذیفه دا یوه نو دا لاس ښه ده اوس ورځمه دا راینځمه او دا پاکومه نو بس لګیا یم او دا کمره راینځمه موبایل مې دې وګورې کوار نه موبایل وہ پریشر کم دیا دکھا سڑی راو رس اعزاز خان اعزاز اکار دکڑی ویڈیو گان اکڑی ترا مانے سو لگی جنید خان او دا دی تیز رفتار کے سامان بیغمه شا بیغمه خانو بس داد خیر سرا رو رو موچه ده سیٹنگ برابر کو خو برابر برده لانه وی زکا چه زمگه کمره خو بیهی گرده ولده دایی که لا کارپیتوم نیده خورز ماو ده خوزیفا غیی که خوزا آقا کمره لالونده ده وقتی پاکا کرده ده نو آقا بیا انشاءالله سیٹ کو سنگ ازاز کور ده خوخ ده کنه ده سنگ آو بس دیر زبردست کور ده ماشاءالله خوله بیلدنگ ده آ او یو کار دی وره د کرکټ گراوند نندري شو هر د کرکټ په انشاء الله خپل بس سٹارټ کوم ها خپل بس سٹارټ خبره کسان ډیر یو 10 12 کسان یو چې کسانو ټیم خو بس سورمانه جوړي کې خپل بیٹ وال انشاء الله انشاء الله ها انشاء الله نو په چې سني کار ما سره نو بس دا نه خیر سره زموږ د تړوم به دین را دي او دا دوه سایبان لګیا دي خپ درس کې پتا جا رہا ظالم ویخ بتلان دی اوبا سے تیل پر پھل ہر اور تجھے دیں ٹماٹر رکھی گی رو رو خیرہ سر اور دا زمین گرنے وی کچن دی ماشاءاللہ ریل صفا دی سنگا پیلا لکی کچن سنگا خدے گا نا ہنو بس دا سی دا چی روٹے مو خوڑا او ماس ہوتن دی نا وقت دی نا خبا جو نا اوڑی دی تقریبا ساڑی نو بجی دی او دغه جنید او بلال چې دغه پسور کې دنه وی کوړه او زه خیر سره نجیب دی عمر روان دی سامان بس پیک کړ دی او وی راضی خو لک لیټ شو پی نو دا سیده چې دا بلاګ بیا لري جاتو وګدیږي او زه هم نه موزګار ځکه چې دا سامان ولک سټ کول غواړي نو بس هم پتی زه باندې دا بلاګ ختمو مستاسو نه اجازه غواړم دا الله په امان.